Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Then zaman kam ta be a compound mixture. Da paper kirazi differentiate between compound and mixture. No mung bo chi compound or mixture ki sa farak te. Only way chi it is formed by chemical combination of atom of the element. Mung da vi li wo chi compound jigande compound dot wo ya dot wo siwa element raise ki gi khusu chemically combine ki gi. Chemically combine ki gi sahi shun ti das the compound. No, I think chemical matlab se like H2+O2 din H2O judi ki gana ho da chi raise shi vi di H2O da chi raise shi vi di da chemically di gana laga hydrogen oxygen da chi raise shi da se di da chemically di سیشون د دې نه موږ ته دا پته ولګی دا چې هایدروجن او اکسیجن د کلایو ځکی دا واټر جوړي خدای چې ګم دی د سیدا کیمیکل رایوزې شوې دي کنه سیشو کیمیکلی دا شانتي مکسچر موږ څنګه مکسچر چې ګم از فارم بای سیمپل اف سیمپل مکسینګ اف سبستان مکسچر چې ګم د موږ ویلی وو چې دوه یا دوه نه سی وا الیمنت چې ګم دی هغه رایوزې شي خو فزیکلی سہی شو دو فزیکلی رہز شوی او دو جی گم دے مکسنگ وکی دا غنی یو مکسچر دو شی دا شان دویم چی گم دے منگ وایو چی دا کنسٹیچوئن لوز دیر ائیڈنٹیٹی ان فرام ا نیو سبسٹان ہیونگ انٹائرلی ڈیفرنٹ پراپرٹی فرام دیم دی سم مطلب شو دی مطلب دا شو چی منگ ویلی وو ایچ ٹو او پلس اکسیجن د دې نه څه جوړیږي د دې نه واټر موږ تاسو دا وایو چې دا ګیس دی اکسیجن هم ګیس دی او د دې نه څه جوړ شي د دې نه لیکویډ نو د دې نه موږ ته دا پراپرټیز دا وایي چې آیا چې کله دو اولنی چې کوم رایوزه کیږي د خپل پراپرټی چې کوم دی اول لاس کوي لکه اول چې کوم دا څه وو دا ګیس وو دا هم ګیس وو خو د دې نه چې کوم دی بیا څه واټر جوړ شو صحیح شو نو د دې چې کوم دی څه ویلی شي دیتا ولی شی کمپاؤنڈ صحیح شو اونلی پراپرٹی دا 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 دی مقصد دا دی منگ دا ہوئی چیز دا کنسیوچن چکم دے دو خپل پراپرٹی چکم دے آسا کئی رائوزے کی نو دو چکم دے سکے آغا لاس کئی لیکن منگو ایدل دا ہائیڈروجن او اکسیجن دا ہو گی سنو خدا غینا فرسٹ چکم نیو پراپرٹی را گا آغا واٹر دے آغا لیکویڈ تا صحیح شو دا گا شانتی وست پا منگا دا مکسچر وایو مکسچر چکم دے دیر پراپرٹی سو دیر پراپرٹی آف کنسی دو خپل پراپرٹی چکم دے آغا ہو بو آغا شان تھی لکا دلتا منگا دلتا اگزام پر واقع رو بدی کی دو خپل پراپرٹی چکم آنے چینج کے لکا آئلز با کیو گو رہے داغا شان سین چیو گو رہے یا واٹر تست پا نظر رازی کنو صحیح شو خو کمپاؤنڈ کی چکم دے خپل پراپرٹی لکا سوڈیم چیو گو رہے این اے سی ایل یا کلورین چکم دے صحیح شو دو سا جوڑے دو مال کا جوڑے سی شو این اے سی ایل دا غشان دی دو خپل پراپرٹی چکم کمپاؤنڈ چکم دے آغا لاس کئی او یو نیو پروڈکٹ جوڑے یا کمپاؤنڈ دے دو پکس ریشو پکس ریشو مطلب سے دے لگا منگا ایچ ٹو او آغستے ہو چی دے دی پکس ریشو ہے ایچ ٹو او صحیح شو دی اٹامک ماس ٹو دے دا اکسیجن سکسٹین دے پا ٹو ڈیوائڈ کے ندین سے ون ریشو ایٹ راضی ددی سے دا دا واٹر جتا سو وار سے تلاٹ چی ددی دا پکس ریشو دا دا واٹر چکن دی ددی پکس ریشو دا خو دا مکسچر چکن دے ددی پکس ریشو نہیں دل تو ڈو ناٹ ہیو پکس کمپوزیشن یا پکس ریشو ماس چکن دی ددی نہیں تا سو گو ردی پکس ریشو ہون دے کنا اس لکا ددی اگزام پر سیم پر واقع چی پدی کی منگا آئل چکن دے سونا چول لی دغه شانتی واٹر چکن دی منگا سونا چول لی د دې پکس ریشو نشته کنه دغه شان دي دا ډرای فروټ چیکن دي د دې نو تاسو دا پته نه چې په دې کې سونه بادام دي پکې سونه پکې پستې دي صحیح شو سونه پکې غوزان دي خو د دې پکس ریشو نه ده دا مکسچر بل پراپرټی د دې دا وایي چې د کمپوننت کین بی سپریټډ بای فزیکل مین صحیح شو او بلکې د کم کین بی سپریټډ بای سمپل فزیکل میتھډ دلته کمپاؤنڈ وی کمپاؤنڈ چې مونږ په فزیکلی طریقه باندې چې کوم دی کولای شو په کې لکه مختلف کوم پروسیس خو لکه اوس ته اگزامپل واخلی دا یو بریکر دی په دې بریکر کې زموږ سره څه دی واټر دی نو خو د دې نه تاسو نشئ جدا کولای چې
دا پکې اټروجن چې کوم دی دینې مونږ جدا کو او پلس او ٹو دا چې کوم دی مونږ فزیکل یا هاتوړه بس راولی چې دا چې کوم دی زه څه کوم اکسیجن چې کوم دی جدا کوم یا چې کوم هایڈروجن یا یو ګلاس راولی چې زه دا ویم چې بدینه زه هایڈروجن پلس اکسیجن دین نشم جدا کولی خو د مکسچر نه چې کوم دی زه جدا کولی شم. اگزامپل څه دی؟ اگزامپل مونږ دلته وایو مکسچر چې دا مختلف قسم کې ډرائی فروټ دی خو له دې نه چې کوم دی زه په فزیکلي طریقه چې کوم دی دا ټول څه کوم مطلب لکه جدا کول لکه دا به کې شو بادام شو به کې دغه شانتي مونږ دا بل اگزامپل اغستی وو چې دا فراسز دی د دې نه چې کوم دی ته آیل چې کوم دی هم جدا کولی شي سینټ چې کوم دی هم جدا کولی شي او پلس واټر چې کوم دی هم څه کې جدا کوی په فزیکلي لکه ډسټلیشن شو فلټریشن شو دا فراسز مونږ ویلو کنو په فزیکل طریقه باندې مونږ څه کو د دې نه دا جدا کولی شو. بیا دی و ایوری کمپاؤنډ کیمیکل فارمولې د دې صحیح شو د هر کمپاؤنډ چې کوم دی یو فزیکل لکه ایچ ٹو او شو این ای سی ایل شو دا مختلف قسم کې کاربن ڈای آکسائډ گیس شو دا مختلف قسم څه دي کمپاؤنډ دی د دې فارمولې شته خو د مکسچر چې کوم دی هغې فارمولا نشته. سو ایوری کمپاؤنډ ریپرزینټ بای کیمیکل فارمولا دلته څه وی چې اٹ کانسسٹ آف ٹو آر مور کمپوننٹ ڈز ناٹ ہیو ځکه چې په دې کې مکسچر څه ته وایي چې مختلف قسم کې مکسچر ته راځي خو د هغې چې کوم دی سي کیمیکل فارمولا نه وي. داسې هم وایي کمپاؤنډ هیو ا هوموجینیس کمپوزیشن هوموجینیس سیم پیزونو کې لکه هیر هوا واخلی یا آیس کریم شو دا چې کوم دی سي هوم مطلب د سیم پیز کې دي صحیح شو لکه مختلف تاسو وګورئ هوا والے هیر والے په دې کې سي نائٹروجن دے بکی اکسیجن دے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس دے بکی سی او ٹو صحیح شو دغه شانت دینه مونته دا پته ویلې کې چې دا په الگ الگ فیس کې نه دی خو په یو فیس کې موجود دی. دغه شانت آیس کریم چې کوم دی اگزامپل و آیس کریم مونږ اگزامپل واخلو نو په دې کې تاسو وګورئ مختلف قسم کې دودی بکی ڈرائی فروٹ بادامی بکی خو تاسو چې کله آیس کریم راوالې په سیم پیز کې یو شانتی مطلب بھی کنه دغه شانتی ته سو هومو هیترو مطلب څه دی مکسچر چې کوم دی د هیترو جینیس هم کې دی شي او هوموجینیس هم کې دی شي. ها بیا وی کمپاؤنڈ چې کوم دی داسې کمپاؤنڈ د دې چې کوم دی پکس میلټینګ پوینټ دی خو د مکسچر چې کوم دی پکس میلټینګ پوینټ دی ځکه تاسو موږ کمپاؤنڈ چې کوم دی څه دی کیمیکل کمباینیشن دی د دې پکس ریشو دا خو د مکسچر چې کوم دی پکس ریشو نه. تھینک یو فار واچنګ.